مرفوعات دا اللہ تعالیٰ پا فضل و کرم طالبان یاد کن فائل اور مفعول ما لم يسمى فاعله سرد ما لهما او ما علیہما داغی سر چکم مسائل متعلق و غم طالبان یاد کی اس میں دریم و سلورم مرفوع دا اللہ تعالیٰ پا فضل شروع کو فصل المبتدأ والخبر مبتدا و خبر ان مرفوعات ندی اور دوارے پیو فصل کے راڑل ذکر دوارو پا مابین کے کمال تلازم دے مبتدا وہی اغیتا چھ خبر لری اور خبر وہی اغیتا چھ مبتدا لری دیتا وہی اسماء متضائفین لیکن ابن چاہتا وہی من لہ الاب اب چاہتا وہی من لہ الابن ابن چاہتا وہی من لہ الاب اور اب چاہتا ہوئی من لہ الابن اور کوئی طالب وعدہ کرے اور شل کالے اس اولاد لکی گرے تو بسوک اب ہوئی سو پر ذہنی اب ورطا داجی سنگال لے بچے بورتا اب ہوئی نہ کوئی سڑی وعدہ کرے اور شل کالے شویل تو سوک اب نوی زوج دے خزل لری لیکن اب نہ دکا ابن و بنت نہ لری ندارنگ مبتدا غیتا تا وہی کہ خبر لری اور خبر غیتا وہی چھ مبتدا لری ذکر دوارا پیو فصل کرالل چھ دا دوارا متلازمین دی بل پدوارو کے عامل معنوی دے پدوارو کے عامل معنوی دے لفظی نہ دے ندی وجن دوارا پدی خبر کے برابر دی مبتدا کے عامل معنوی دے اور خبر کے عامل معنوی دے عامل معنوی اغیتا ہوئی کہ عامل لفظی پکینوی عامل لفظی تجرد دا عوامل لفظیونا دغیت عامل معنوی ہوئی مبتدا و خبر دوارا پیو فصل کرال ذکر دوارا متلازمین دی مبتدا وہی اغیتا چھ خبر لری و خبر وہی اغیتا چھ مبتدا لری اور دوارا پدی کے شریک تھی چھ پدوارو کے عامل معنوی دے اور بیا وہی ہما دا مبتدا و خبر دوارا اسمان دا اسمین بئی دا با اسمینی او مجردان او مجرد بوی دا عامل لفظیونا اسمانی دا بدوارا اسماوی او اسم عام دا چه حقیقتن وی او کو حکمن وی اسم عام دا چه حقیقتن وی لکا زیدن عالمن کے زیدن اسم حقیقتن دے زید اسم حقیقتن دے یا اغا اسم حکمن وی لکا اللہ تعالیٰ وی وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ وَأَن تَصَدَّقُوا دا خیر لکم خبر دے وَأَن تَصَدَّقُوا مبتدا دا حالانکہ اسم نہ دے ان ناسبہ مصدری دے تصدقوا صیغہ دا ماضی دا تصدق تصدقا تصدقوا تصدقت تصدقتا تصدقنا نو تصدق تصدقوا تصدقا دا باب تفاعل ماضی دا اسم خونه دے لیکن حکمن اسم دے ذکر دغی ان تصدقو پا تاویل لمصدر بانو لگولو ان ہمیشہ دا پارا چھ بفعل داخل شنا غفعل پا تاویل دا مصدر کے گردئی دا وان تصدقون مراد دے تصدقکم تصدقکم ساسو خیرات خیر لکم دا خدا بل دے راضی وان تصومو خیر لکم وان تصومو سفر کے روجہ منی صدقہ تکلیف تے لیکن کوئی طالب نہیں ولا نو ڈیرا خدا یو طالب پا سفر روان دے اور در رمضان میں آشتا جو شریعت و توئی کو روجہ نہیں سنو در تجائز دی لیکن قرآن وی وان تصومو خیر لکم طالبہ کو روجہ دی نہیں در تخدا کنڈی میڑکے نو دا وقتا نے اوکا نو دا دی روجہ قضا براڑی کا نو خو خلق سروی نہیں سکنا خلق سروی نہیں ستا پا گاڑی کے سورے او کراچی تا دین دا نور خلق خوب روجہ وی نو تم روجہ کن دا بدر تخی لکا کتو روجہ اخری نبیا دا اختر درنگ نا پس پر دے قضار آڑے نو کور کے خوب دا نور خلق روجہ وی دا دا غبی خوراک پکی دا خوراک پا مخ کے روجہ نی ول دے رگرانا دا خلا دا غوقو بوینا باوری و تابا ندی وجنان چنور خلقم روجہ دا تم روجہ کا کنڈی میڑکے دا وقت نے اوکا یو خدا کنڈا شو نزوانا ان خلق ورطا رکتی شو آدھا یہ بڑے جو گئے وادھا تا خیال راگے بیا چاپا پیسم ناگشتا
غاښونه نو سترګې دقسې بېکاره وي. موږ خو درته وایي که نه چې واده کې خو وخت نه به یې کړی و، چا طالب به واده کړي وي. اوس خو ته بوډۍ وي، په پیسه یې څوک نه هلي، نو کونډې واده کې مېړه کې نو وخت نه وکړه. نو دې وجې نه چې یو سړی د دې رمضان د روجو بیا به قضا راړي خوړو سفر کې ونیسه، وان تصومو خیر لکم، یعنی صومکم خیر لکم. دې ان دا تصومو په تاویل دا مصدر کې وګرځولو، نو صومکم دا صوم مصدر دی، مصدر اسم دی. د اسم عام دی چې حقیقتا وي لکه زید عالمون، یا دا چې حکما وي لکه وان تصدقوا خیر لکم، یعنی تصدقکم خیر لکم، وان تصوموا خیر لکم، یعنی صومکم خیر لکم. شاعر وی وتسمع بالمعيد خیر من ان تراه ستعرف قدره ان فتح فاه. معیدی دا رنگا ډیر بیکارو خراب رنگیو. نو وتسمع بالمعيد دا معیدی خبر چاوری دا خدا خیر دا خدا من ان تراه چی ورته ګوري ځکه چې ډیر خراب شکل او ستعرف قدره دا معیدی قدر درته معلوم بشي ان فتح فاه کا غفلت واری دا بلا بچو کنه چې تقریر به شروع کو دنیا به ورته حیرانه وا، لیکن شکل عجیبه شکل. نو دی وجنه وتسمع بالمعيد اصل کده وان تسمع یعنی سماعك بالمعيد. نو سماعك دا مصدر دے او مصدر اسمی. نو ان تسمع گرچہ فعل لے لیکن پتاویل لسماعك سرا اسم شنو اسم عام دے چا حقیقتا بھی. ان تصوم بانے اعتراض مکوا، ان تصدقو بانے اعتراض مکوا، وتسمع بالمعيد بانے اعتراض مکوا، ذکر چی دا طول اسماء حکمن دی دغی ان دا پتاویل لمصدر کیو گردولو. نو مبتدا و خبر دا اسمین دی او مجردانی چی دا با مجردی دا عوامل لفظیونا، دا عوامل لفظیونا با دا چی کمدر مجردی عامل لفظین مراد نواسخ دا مبتدا دی چی کمدر مبتدا والے نسختی. کان سارا دا نواسخ دا مبتدا دی، کان چراشن بیا با کان زیدن قائمن شی، نبیا زیدن مبتدا نشوه بلکہ اسم دا کان شو. یا لکا ان پچرا ولی ان زیدن قائمن، یا پہ ما اولا داخل کے ما زیدن قائمن. نو عوامل لفظیون مراد نواسخ دا مبتدا دی چکم مبتدا والے منسوخ کئی دا دی پہ نی داخل، دا دی پہ چدا با مجردی دا عوامل لفظیونا سمانا چاہیے کہ سرنا عوامل لفظی موجود نہیں بھی، سرنا پہ عامل لفظی دا مجردان مانا دادا چے لا یوجد فیہ العامل اللفظی. اصل کے معترض اعتراض کئی چے دا تجرید مانا دا خالی کول، دا تجرید مانا حلقہ دا کمرہ خالی کئی، کمرہ خلق کل سڑے خالی کئی چے طالبان پا کناس تھی اور چے سرنا طالبان پا کنی ہوتا ہے خلق افخان دے رکا سوک تی پکی. نو معترض اعتراض کئی چے دا مجردان نہ دا معلومی جمع کو پا عامل موجودی اور بیا بے لري کہ حالانکہ مبتدا خبر باندې خوړو عامل راغلی نه دی. نو موږ ولکه مجرد کله نه کله په معنا د لا یوجدو سر را دي چې سر نه پکې عامل په اعتراض پوهېږئ. معترض اعتراض کوي چې مجردان نه دا معلومیږي چې عامل به یي رستو به تا لر کړي، حالانکہ مبتدا خبر کړو عامل شته نه. موږ ولکه مجرد کله نه کله دې ته وایي چې هلته هغه عامل اډو موجود نه وي. لکه طالب بل طالب ته وایي ضیق فم الرقیه، الکه دا کوئی دا خلا تنگا کا مزدوران دے راوستی دی او اغی لگیا دے کوئی کنی شورو کئی او طور تا لکا ضیق فم الرقیت دا کوئی خلا تنگا کا سمانا مخ کے ارتوا سرنا خویلا کوئی کنستم ندے، سرنا خویلا کنستم نا تنگوالا خودی تو ہوئی چوشے ارتیو بے تنگے سمطلب تنگ شورو کا دا سرنا تنگ شورو کا ارتوئی ما خلق دیات ندات کوئی یو نیم گز یا پینزپا وساتی دا کور کوئی اندہ تنگ نو توی ضیق فم الرقیت الکا دا کوئی اخلا چکم دنو تنگ و ساتا. یا یو سڑے وی سبحان الذي صغر جسم البعوزت، پاک تے اگا پروردگار چی دا ماشی جسم وڑو کے پیدا کرے. نو دا صغر دا مانا نا چمخ کے لویو بے وڑو کے کو نو کلنا کلے یو شے اگا موجود نہیں
او اطلاق پیداغی کی سبحان الذی پاک تے پروردگار صغرا چې وړوکې پیدا کړی جسم هغه ماشي دا معنا ده چې مخکې ماشي غټونه بیا روغونه وړوکې کو نو کله کله یو شی دا عدم د وجنم هغه ذکر کیږي نو دا مجردان معنا لا یوجد معه العامل اللفظی دا به مجردی دا عامل لفظیونه احدهما مسند الیه یو د دینه مسند چونکه اسمانی ہوئی نو یو اسم مسند الیه دا خبر نے اختلاف راغے مبتدا با مسند الیه وی او خبر با مسندی ويسمى المبتدا او دیتا مبتدا وی ذکا ابتدا دا کلام پا دبانی وصولا زید قائمون کستا جبا پسو خودی دا فزیدون مانی ذکا ورطا مبتدا وی او دیتا موضوع وی او دیتا محکومون علیم وی او دیتا مسندون علیم وی دا مبتدا سلور رمون دی مبتدا تا مبتدا وی دیتا مسندون علیم وی او دیتا محکومون علیم وی او دیتا موضوع وی منطقین ورطا موضوع محمول وی او محکومون علیم و محکوم بھی ورطا وی دا ہر چا بیلا بیلا اصطلاح دا ہر چا بیلا بیلا نو منطقین ورطا موضوع وی او خبر تا محمول وی او دارنگی منطقیان دیتا محکومون علیم وی او خبر تا محکوم بھی وی او نحویان ورطا مبتدا و مسندون علیم وی سلور نمونے دی سلور نمونے دی و شے یو دے شے یو دے نمونے سلور دی والثانی و دویم مسندن بھی دیتا مسندن بھی وی ویسمى الخبر او دیتا خبرم وی ذکر دیت خمگا مکینا پیجندو نوی خبر پاک قائمون دے چھ زید والار دے ذکر زید اپریشن کرو الکا اگا خو جوڑ دے ما قتل والار دے ندایو نوی خبر تاور کرلو مبتلا خمگا مکینا پیجندہ زید لیکن زید پکڑ کے پروتو الکا اگا سنگا بس جوڑ شوئے دے اللہ تعالیٰ ورطا صحت ورکو والعامل فیہما او عامل پا مبتدا خبر دوارو کے معنوی دے وهو الابتداء وغیر ابتداء دا ابتداء مراد تجرد دے تجرد دا عوامل لفظیونا خبر ختم شوا پاکے بلا خبری دی خودیر خبر برورو پریدم کتاب آتا بلا شے پاتے دے نو اگا خبری بکاو چستاسو بنیاد چکم دینا مضبوطی ورنہ قیل قلنا خدا عذاب دے پورا نحویان العلم دور دے ان قیل قلنا ان قیل قلنا فاصل المبتدأ ان یکون معرفتا اصل مبتدا کرا دا چدا با معرفوی ذکر حکم علی الشیء دا فرع دا معرفت تا شیء دا حکم علی الشیء دا فرع دا دے دا چاہا شے با پیجن لنو پہ حکم لگے جو شے با پیجنی علاوہ پہ حکم لگے عبدالقہار دیر خطالب دے عبدالقہار دے پیجنم کنا دا کوئی مچے خطالب دے او یو طالب ویرا اشنغر مولا دیر خسڑے دا سوک یرا پیجن مینا کو جابودی چے پیجن انتا تے خوالے سے معلوم شو نو حکم علی شے دا فرع دا معرفت تا شیوی تجھے بھائی اسیز بانے حکم لگے پکار چاہا شے پیجنی نچی یو شے پیجنی نا نو حکم پا مجھول مطلق بانے محال لے حکم پا مجھول مطلق بانے محال لے چی یو شے مجھول مطلق یو سڑے پہ حکم لگے خلق بدر طرح خان دی خلق علکا اشتغر ملا خسڑے دے سوکتے یارا پیجنی میں نا خلق بلے کلی ونے نی یو سڑے پیجنی نا حکم پہ لگے خسڑے دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چیز سڑوی پلان کے خدے یہ معاملہ دی ورسر راغلی دا معاملہ وینا بیا خسڑی تو ورطا ویما بیانو یو سڑے بڑیر پابند سو مسولات یو زر تسبیح بینی ولی خوچی 50 روپئی دی پہ قرضہ بیو نبے در کئی را فرنشتا معاملاتو نا پتہ لگی معاملاتو نا بعض خلق دیر زاہد و عابدی او تب اگر جوڑی دا خو بس دا حسن بصری بچے دے خوچی یو 100 روپئی در نقرد ولو 100 کالکیم بیانا در کئی پتہ لگی معاملے نے سڑے معلومی گی نچی او سڑے سر ناڑو تے پیجنے نو حکم پہ لگے چھ پلان کے خدے نو حکم پا مجھول مطلق پانے محال لے او سڑے او شے پیجنے نو حکم پہ لگئی پنجابی کی وہی کار دانے نہیں ماں چکی پیڑی گئی کار دانے نہیں کور کے جو سڑی غنم دانے نشتا
تپوس تیو کو مور دسو میشن اوڑی او ظالمه تاسو کر هو غنمو یو دانه تن اوڑی سو دروغ سر تاسو کر هو یو دانم نشته وې د عیسی علیہ السلام په زمانہ کې په خلکو کې دا عیب موجودو لوی به ډېر کوله لوی کور کې به سنو باندې مونږ کر خلاص بورې غنم دي د سوچو غړو دو ټیمان ډک پراته دي یو ټیم د غبین دي او چکور ته ویلاړې کور کې منګه کانم نو منګه خو پاګه کور کې چې صدا خوراک شی موجودي عیسی علیہ السلام نه ماغی بیا تپوس کولو لوی به کولا چې دا سړی وای مونږ کرا عیسی علیہ السلام د کړهس نشتا نو کچا بشو عیسی علیہ السلام ته الله تعالی دا معجزه امر کړی و دا معجزه امر چې پمړی به بسم اعظم وي جون دی بشو ما دردا جوړون باندې به اسم اعظم وي بینا بشو د خټونه جوړ شوی مرغی باندې به اسم اعظم وال وتاوا دا یو معجزه دا مو چې دا قوم ډیر لوی مارو نو د دروغ به چې مونږه کړه دومره دغه دین ورته د کار خوښ نشته نو کچا بشو به ای جنبای کې یو سړی ورودانه به وجره تر غیر ظالم چرګ مې والو خلکو دا دلخو مزدور ته مونږه پیتی نه وره ما چرګ والو او خدامه دې بریټ په غوړو مزیدار خلکو واقعي چرګ یو ځل ورته دوته نه پکوټه کې ناستل چې دا عالم څنګه چرګ وای نو خله خسور مرچکه لګیا د لنګري کې ټکولو د دوته نه ورته ګوري او دې هغه مرچکه وای او بیا چې شونډو سدنو دیوي شړشم تیلو باندې را شونډې مونډې غوړه کړې د کټې تاوې کولو چې بیا د کور نه وته نو یو چرګ تړلو یو ډډې ته وستو داسې خره دا چرګ ته داسې وایي مونږ ته څه پته وه دلل ثابت مرچکې د لنګرۍ نه چې کوم نه ووالو او بیا شونډو دې سپی کولو دا چرګ ته داسې وایي کچې کو بلنې پې اواز وکړو نو علا کل حال د یو سړي په کور کې سشتنه وایي زما مور میچنې ته تللي ده نو خلق ور سره خان دی لکه کور کې مدغنمو داننی ته میچن د سوړی نو دیو جنا چې یو شی وینا او ته پاره حکم لګې د حکم په مجهول مطلق باندې ناجایز ده نو اصل په مبتدا کې دا چې دا د معرفه وي چې یو شی معلوم نه ولا بتوي زید قائم زید پیجن نه وي قائم یو طالب زید قائم لکه کم دی دا پیجن مې نه نو وایي اسو کولا دې چې پیجن نه قائم نه چاته ثابت اصل په مبتدا کې دا چې دا معرفه وي لکه حکم په مجهول مطلق ممتنع ده حکم په مجهول مطلق ممتنع ده واصل الخبر ان يكون نكره اصل د خبر دا چې دا نکره وي ځکه چې مقصود د خبر نه ثبوت ته حکم ده او دا حاصلېږي په نکره سره او اصل پاشاو کې تنکیر ده نه تعریف یو سړی وایي زیدون عالمون د زیدون معرفه ده دی پیژنم او عالمون یو حکم او عالمون نکره ده دا مورته ثابت کړه عالمون مورته زیدون قائمون نکره ده